انسان کالے دے علم دے انسان دا جن آگا ڈنگو رہ دی اور چاچ انسان دا خپلے کامیابی منزل ترسی دے دا پارا علم حاصل ہو دا پارا بچو سخت نہ سخت محنت کوئی کوش نہیں کرنا بچو دس پور سبق ہم بیاد کئی اور چکم ٹیوشن ماں دل ادھر کڑے دے دام بخیات کئی سبا بدن آؤ رمخا نہیں بچو اس چوٹی کئی نہیں استا سے چوٹی دا نہیں وعلیکم السلام وعلیکم السلام نہیں بچو نہیں تیار شی درو لمبا بابا بابا زمون کا نیک لیوانا خان دے تاسو خپل وجه ته وخت دی خان زوخت ولونی خان ما تاسو بابا ته خو اسی پریشان کی یو خان بخپل دی خان ته سوې خون دا ورته وای کنه چې خپل نه پټه وبکې خپل نه پټه ولې به خپل نه پټه وتر کې دی وایډا وای دین علاوه ورته نو سوې خله بچی چوزګار شم دوهر بشم تلاشا ډاخانه ته زماده پنشن ته پوس کوکا ورشه ورشه ٹھیک دادا جی ٹھیک بات جوڑے بچے رشتوں فیصلے پوہ آسمان کی ابیات نا امیدکے گا بچے نا امیدکے گا ماں نا امیدی کفر گا بچے اللہ بخیر کی بچے اللہ بخیر کی سلطان مورے زما کپڑے راؤ باسا زما خان سر ملاوی دو زپارا اسلام کے سلام اچول اور فرض دی کم از کم یہ سڑے چ سلام ہوا چاہیے لاگے جواب پر سلام کے خور کرے گا نا منو کے سر ارور منو کہ سلام اچول اور سلام جواب پر سلام سر اٹول فرض دی
زمونگا خانانیو او دا بودا زمونگا دیکان واو خانان دا دیکان دا سلام جواب جرم نور کئی جگه اللہ تعالی خان خان پیدا کردی او دیکان یه خان تا دا سلام کولو دا پارا پیدا کردی نن می اومن اللہ سنگا چه تور لمسی او تور کمبل و یو سپین سابون نسپی نرگی امدهش ستاسو دا زنشوی زرونه دا یو غریب سری دا پاره نشی سپاکی دی خانانو خانانو مشرخان دا روان دی ډاکټر لوی چې دې ته به نفریس پلی او تا ته پته ده چې په نفریس په باندې ډېرې غټې روپۍ لګي او موږ غریبانان خلک شپه ورځ د دې خانانو خدمت کوو دوه وخته روټۍ ډېره په مشکله باندې پیدا کړو دا راته ووایه چې ستا سبق کوم ځای ته ورسېد یا رښتیا نن مې د بی لاس پیپر ورکړی څه شی نن مې د څوارلسمه اخري پرچه ورکړه اوس دوا کوو چې خدای مې پاس کړي خدای دې پاس کړه یار آمین خدای که ستا د دې سبق پتا لیونی خان ته ولګېده کنه نو تا ته او ستا پلار ته به ډېره ګرانه شي ولې چې هغه خپل دیقان نه بل کار ته پرېږدي او نه یې سبق ویلو ته پرېږدي مړه که پته ورته ولګېده بیا به ورسره راکاږو ته راځه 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 داسی پټو کونه روانې اوه خپل کور ته روانو نور جاتا خدای ته وای چې ته په دې پټو کې سکه ستا انتظار نکو نور سو ګور
سوسو ظلم یې ته ویلی چې زما لار به نه ساري. او اے خپل رول هزار ما سره ولې دی کنه نو یو تټوله به نه پورته کړي. اوهو دا لا وره هې درلاله به ما ولې وکړي. او بیا ته څه پردې خو نه سمار چې ولی ګوره دا مل ته پښتو ده او د کوژدنې نه پس چنغول او چنغله د یو بل سره نه میلاویږي. سیده کور ته ځه کور ته ځه سیده. اے د کور دې بار ونه وینم ګوره نو یو ټنګ باندې نه پورته کړي. ٹھیک ٹھیک سم دا کوئی یو ځل لکه مینا پڑا تو ګوره کنا پاتا پاتا کیندا بچر دې سم پاتا پاتا نزما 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 تر سوچ تارا ته په مینا نه کتل نزما زو. او هو خدای پاکا دا څه په لیوانو باندې می سر دې دا زما ستر کی تا دا سی داغ شاروخان ستر کی خاري ها وګوره پکې شابه څه در پکې وګوره ها